бисмиллахи рахмани рахим ассаламу алейкум малгару нанане видео че замнг да ну да да наджиба бабараки да худа гена махки тасу замнг да пушто тв чанел сабскрайб кай вар сара хваки да гантай да нишан уму ахай че дэ саба хара раравана видео тасу тартунла махки милавиги ну ха достан видео шурокау ну видео че камада ну да да наджиба пейс бабараки да че нан саба ага па социал медиа бани дэр зията махки равана да ау да гэ дэр зияти видео гани вайрал киги خدا غی وجوهات تاسو ټول بیانوما چې د دې ویډیو څنګه وایرل کیږي ځکه چې دا یو فحاشه ده یو ګنده جامې اغوندي او داسې لباس اغوندي چې بالکل هغه تنګ وي نو په دغه وجه باندې خلک د دې د لباس او دا کم ګنده حرکتونه چې دي نو دا خلک ډېر زیات خوښوي نو په دې وجه باندې د دې د ویډیوګانې چې کمی دي نو دا په دې وجه وایرل کیږي نو موږ هم نجیبه پیسه دا پیغام ورکوو چې مهرباني وکړه چې داسې قسمه حرکتونه مه کوه ځکه چې تا چې کمی ویډیوګانې جوړې کړي کمی ګنده پهاش ویډیوګانې نو داسې قسمه ویډیوګانې مه جوړوه ځکه چې تا یو ګنده ویډیوګانې جوړې کړي او ډېرې پهاشي ځکه چې ستاسو پهاشي ډېره زیاته خوښه ده تاسو ډمان خلک چې کمی وي نو دا ټول ډمان چې څومره دي د دو پهاشي خوښه ده چې پهاشي کې دو ډېر زیات مشهور شي او ډېر زیات مخکې لاړ شي نو نجیبه پیس تا ته زموږ دا پیغام دی چې داسې قسمه لباسونه مه اچوه ځکه چې ستا خو په ټیک ټاک کې هم ډېر ګنده ویډیوګانې راغلي او په یوټیوب کې هم چلیږي نو مهرباني وکړه چې داسې قسمه ویډیوګانې مه جوړوه ځکه چې تا خو خپل عزت ټول خاورې کو د پیسو ګټلو لپاره د یو روپۍ دو روپو ګټلو دپاره تا کم لباس تا چلی او دا کمی ګنده حرکتونه چې کوي دا ستا سره خوند نه کوي ځکه چې کینه ښه په کور کې ښه په قلاره ښه په عزت باندې خپل ژوند تیروه ځکه چې دې ډانسونو نه او د دې ویډیوګان نه هیڅ هم نه جوړیږي نو مهرباني وکړه چې د دې نه نور په قلار شه د ډانسونو نه نو ملګرو زموږ دا ویډیو چې کومه وه دا نن نجیبه پیس په باره کې وه چې نجیبه پیس نن سبا په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته مخکې روانه ده نو ملګرو موږ دا ویډیو په دې ځای باندې ختمو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مال اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله